अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين वाजिब القدر हज़रात उलमाए किराम व मशाइख़ इज़ाम व तलबाए किराम और समाददी मजलिस
ډیره حصہ طالبات او د هغوی میندې خویندې څومره چې دې مجلس ته راغلي ملمانه علماء کرام زمونږ مشران د ټولو شکریا ادا نصیب کړي. عزیزانو منګه په دې معاشره کې دو سیزونه هغه ډېر اهمیت موږ نه ورکو او یو څه ګیله مې د دې خپلو ورونو نه د عینو نم کېږي چې رونو د عوامو د دې مثال د بیمارانو دی. بیمار له علاج پکار دی، د بیمار ذهن ته نور بیماری جوړول نه پکار. بعضی مسائلو باندې زه د دې نیټ سخت مخالفت کوم چې بعضی مسائل د علماو ته درخواست کوم چې دا نیټ ته مو وباسئ. هغه وجه دا ده چې دی د عوامو مخکې به د علماو منځ کې به سالسي علماو کوله، اوس د علماو په منځ کې سالسي عوام کوي او دا مونږ خپله دا کار جوړ کړی. زما خو خپله ناچیز او ګناهګار بنده سوچ دا دی چې دا څومره علما دي دا د امت خیرخواهان دي، نو د دې علماو په منځ کې زمونږ نه وړاندې الحمدلله دا زما مشران او استادان موجود دي. په یو مسله کې د امام ابو یوسف رحمت الله علیه یوه رایه ده، د امام ظفر بله رایه ده، د یو استاد شاګردان دي. او دغه مسله کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ځان ته رایه ده او د امام محمد ځان ته رایه ده. اهمه مسله ده، لیکن د یو بل د مسلې رد نه کوي. هر یو ګوري چې زه ځان دپاره چې زه کوم خبره ما کړې چې زما دلیل نور مضبوط او قوي وي، نو بیا ټولو علما هغې ته رجوع وکړي چې دا د خبره صحیح ده. بس مونږ غم دا دی چې مونږ رجوع نه کوو. نو زمونږ سالسان علما نه دي، اوس عوام دي. بله ورځ یو ځای کې بیان کولو ما ته وایي مولوي صاحب مالچه ویره چې ما خو د ټولو دا مولیان دا خبرې اورم، نو لکه ما ته یو قسم پشمونه لګول او یاره جي بس دا ستاسې مسلې مې ډېرې خوښې دي او مال ګور ماله پشم مه لګوه. زه څه شی ما داسې ما ته مه وایه چې نور وایي د ټولو علماو مسلې مې خوښې دي. زه خو هغه مولا نه یم چې د بل په غیبت خوشحالېږم. ما ته هر عالم د نبي وارث ښکاري. زه په عالم کې د عبدالرحمن بابا تخصیص په شانتي تخصیص کوم. زه د هر عالم د خپو د ګرد احترام ساتم، خوا که دا عالم د لوی مرتبه خاوند دی، شیخ الحدیث دی، شیخ القرآن دی، او که دا د نحو میر استاذ دی، او که دا د قیدی استاذ دی، دا که اعلا دی که اوسط دی که ادنا دی، زما د سر تاج دی. مالا دا خبرې مه کوه. هر عالم لم دا درخواست دی، زما عاجزانه درخواست. امت بیمار دی، بیمار ته دوايي پکار ده، امت ته علاج پکار دی. زما ودونه خلاف سنت دي، د دې تصحیح ټیک کول پکار دي. ولی زما یو مؤمنه خور د وراره واده ته لاړه مؤمنه، د خوريي واده ته لاړه مؤمنه د کور نه، خو چې د واده د مراسم خلاصېدل راشي، زما مؤمنه مور، زما مؤمنه خور، زما مؤمنه ترور د واده د کور نه چې راځي بیا د ایمان په لباس نه راځي، بیا هغه ډېر خلاف لباس سره کور ته راځي او د خدای د رحمت په ځای پې غضب راورېږي. د دې خبرې زور پکار دی. مونږ یو زیارتونو ته مه ځئ، ودونو ته هم مه ځئ. ولې څه چل دی؟ واده دی، زما مؤمنه خور تهجد کوي، زما مؤمنه خور د قرآن شریف تلاوت کوي، خو چې واده ته لاړه شي سر سرتور کی. یرونو یا علماء کرامو درخواست مو دا دی د دې بیمارانو علاج وکړئ. زما مؤمنه خور نن د قرآن شریف دی دستګاه ته مولانا صاحب په محنت باندې څومره طالباتو ختمونه کړي، یا به څه ترتیب به وي. ما ته خدای شته که خاص پته لګي چې پروګرام په سم موضوع باندې جوړ دی.
ناظری دی کنه ترجمه ختم تفسیر ختم دی الحمدلله دا د خدای احسان دی اوس دا اتلس مؤمنه دا به د اتلسو خویندو تربیت کوي ان شاء الله یو بچی ته ذمہواری دادا اے خوري اے وريري اے بچی اے خرزي تا الله ډېر لوی انعام درکو تا الله جل جلاله خیر کثیر درکو رب ستا سونے تا خیر کثیر نہ دے ویلے رب ستا جہیز تا خیر کثیر نہ دے ویلے رب ستا جنج تا خیر کثیر نہ دے ویلے رب ستا علم تا خیر کثیر ویلے اللہ دی دغه علم زمون د ټولو بچو نصیب کی کما زنانا چې د تکلیف سره قرآن شریف زده کوي بیگا میں غالباً مانا اس پرون زمان 2 جلسے ہوئی وزا کی میں خبرہ کڑے وا حضرت فاطمة الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ دا مور مبارکی حضرت خدیجة الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ دا غیو خبرہ میں کڑے وا زمان دلم داویم موری وزیر دا خاون شا مشیر دا خاون شا پا علم کے زما محبوب بی بی خدیجة الکبرى یاد شوا شریعت مسئلہ د علماء د وړاندې زه هغه خبره نه چېړم چې یاره مړی به څومره ټیم پورې یادې او د هغه ذکر به کې نه خیر ذکر یې هر وخت کوه خو ماتم ورباندې 3 ورځو نه بعد نشته دی علما دې نه خفه کېږي هغوی خپلو ښه پوهېږي علما زه خو عاجزه انسان یم به هر حال عوامو تاسو ته وایم ځان له دین مه سختوئ دین اسانه دی دین ډېر نرم دی قسم دی دا مونږ چې ځان له څومره سخت کړی دومره سخت نه دی دین اسانه دی پلار دې مړ دی مور دې مړه ده هر وخت ورپسې 2 رکعته نفل کوه صدقات کوه خیرات کوه ولې زما د محبوب صحابه و میندې مړې شوي دي زما محبوب ته صحابه راغلي سعد رضی الله عنه راغی محبوب مور راته ډېره زیاته ګرانه وه مور په تاسې ګرانه ده رونو په چا ګرانه ده مور الله اکبر د چا چې ژوندی هغوی ته سوال کوم د زمیندارانو په دغه کې جولۍ ورته نیسم چې د میندو ډېر قدر کوئ مور ډېر لوی دولت دی والله پلار لوی دولت دی حج خواسم بند دی الله دې کولو کی سهار او بیګا حج کوئ مور ته ګورئ د مور مخ ته ګورئ د یو حج 12 عمرو ثواب ملاویږي پلار ته ګورئ په الحمدلله سره قسم دے دا یو حج 12 عمرو ثواب ملاویگی دا دا کور کعبه دا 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 کور زینت او خکولا دا دا دعا دا قبل دل دا دی شک نشتا نو دغه مور چې مومنه ستا دنیا نه لاړه دی پسې هر وخت 2 رکعته نفل کوه صدقه کوه جماعت کې سمټ اخلا جماعت کی سبیل جوړ کا جماعت کی حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ راغی و مورو پلار میں تانا صدقش اید اللہ حبیبا مور را باندے ڈیر گرانوا مور رات ڈیرا محبوبوا مور میں دنیا نہ لاڑا اید اللہ حبیبا دسیو عمل لاتو خایا چی زما مور تے ثواب رسیگی محبوب می ورتو فرمائل اغید پارا کویا چی تکو اکنا کلی چی کویا اکنستلو سرداری کونین پی نم کے خودو بیری ام سعد دا مور پنم باندی جماعت کی ڈگئی جوڑا کا سبیل جوڑ کا دا پلار پنم باندی برند جوڑا کا نن بتا تد عبدالمتین په شکل باندې مولا سے وی ریاکاری والله کستا پزړ کی ریا نوی زر کرتی د پلار نامه اولی کری ریا ناراضی او چستا پزړ کی ریا وی د پلار نامه بتا اړو لیکلی نوی خو بیا به ریاکاری نو د ریا معامله چا سره ده دا خود خدای ته پته لګي شیطان مونږ ته راکاوټه چې تاسو لوم جماعتونو کې د مور په نوم برنډې جوړې کوي د مور په نوم سبیل جوړ کوي د مور په نوم جماعت کې کویا برابر کوي د مور په نوم باندې مدرسه کې احاطه جوړه کوي زمونږ د شیخ الهند رحمت الله علیه په نوم باندې
په حقانیه کې احاطه شته. دارالعلوم دیوبند ته الحمدلله هر یو احاطې ته د خپلو مشرانو نومونه موږ ورکړي. دغه رنګې د خپلو میندو په نوم مدرسې جوړې کوي، د خپلو والدینو په نوم مدرسې جوړې کوي. عزیزانو ما یو خبره کړې وه، ما درته وویل مخکې چې معاشره کې څومره اسلام مور راوستی شي پلار دومره نشي راوستی. یو مور یوه خور هغه چې څومره اصلاح د کور دننه کولی شي دا بار پلار نشي کولی. پلار خو ټیپر په اوږه کړي او راوړي ورته ویې غورځوي. اوس دا ټیپر په سنت طریقه پخول دا د مور کار دی. اوس دا ګانې اوري ټیپر پخی نو زهر ته جوړیږي. او دغه مور قرآن شریف تلاوت کوي، درود شریف وای، نو بیا دغه ټیپرونه الله د جنت حلوا جوړي. خبره د کور ماحول دی او د دې غذا په بچی باندې څومره اثر کوي. زمونږ استاد د مشایخو کې مولانا محمد زکریا صاحب رحمه الله تیر شوی. زه د خپل دیوبندیانو ته بار بار وایم چې ورونو د کور ماحول جوړول پکار دی. لور نه تپوس موږ نه کوو، ښځې نه کوو. جامې د نه دي انځلې زما اسري دي سمه نه ده کړې، بیړه دې غر کشاو تندې هم دې ځای کې راچوئ. روټۍ کې نه مالګه نه وه، ترکارۍ کې مالګه نه وه، خو د دې مور نه چا تپوس نه دی کړی چې تا بیګا پرون ټوله ورځ درود شریف څومره ویلی. دا موږ د مور نه، زما پلار د مور نه زما تپوس نه کوي. زما پلار زما مور ته وایي نن ترکارۍ کې مالګه نشته. خاوند ښځې نه دا تپوس نه کوي چې ښځې نن دې څومره تلاوت کړی. دا به تقریبا د ملک بچان کې ډېره مشکله ده. چا کور کې رجسټر نه دی ایښودلی چې لورې تا نن څومره درود شریف ویلی، زویه تا نن څومره درود شریف ویلی. ځکه موږ ته ټیم نشته. موږ ټیم ټول مصروف دی په دو شیانو باندې، یا موبایل یا غیبت. نه د خدای ذکر ته کله فارغېږو. عزیزانو مور دا معاشره جوړوي. سرداری کونین تا بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک کے ناستا ورتوی مورو پلار می درن قربان شاہ کلا چی تمون سرا مجلس کے ناستے ستا دخلی نوزی الخدیجہ الخدیجہ اید اللہ حبیبہ بار بار خدیجہ خدیجہ نم اخلی ولی زمن خدمت کی نقصان دے، ولی زمن خدمت کی کموالے دے، ولی منستا خدمت نکو. ورتو اے عائشی ما سرا دنیا کی چچا سمر احسانات کری دی انشاءاللہ مائی بدل پورا کرے دا. خود استا د پلار د احساناتو بدل ما اللہ تا پری خود لے دا. ټولوی سبحان الله. اے د مومنانو موری ما د ارچا بدلا ور پورا کړی دا، خو ستا د پلار بدله ما نشوا پورا کولی، ما الله تسپارلی دا. دی ورته مخ مبارک راتاو کو، ورته وی اے زما د ژوند ملګرې د مینې نه ورته آواز کوي یا حمیرا. علما په دې پوهېږي بس. یا حمیرا خدیجه خو خدیجه وا کله چې ما ته رب العالمین نبوت راکو قرآن شریف میلاو شو، ړومبي آیاتونه مې د قرآن شریف راوړل. زما قرآن شریف تا دنیا کی چڑمبے انسان ناستے ړومبي غوږونو اورېدل کړي دي د قرآن شریف. نو اے خدیجه هغه غوږونه د خدیجة الکبرا غوږونه ستا قوم براته کاڼي لاس کې نیولي وو، یو به یې راباندې ګزارولو، بل به یې ځمکې ته لاس نه کولو، د لاس نه به یې لاس ته واړولو، به به یې راباندې ګزار کولو. ستاسې قوم به په کاڼو زخمي کولما او خدیجې به زما زخمونه پاکوله. تسلی به یې راکوله. خدیجه خو خدیجه وه. بی بی خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها ړومبی د قرآن شریف طالب العلم جوړه شوه. ټولو الحمدلله.
او ډمبه د قرآن شریف معلمم جوړ شوا او ډمبه د قرآن شریف اشاعت کونکم جوړ شوا او بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی اللہ دی پا بی خدیجة الکبرا باندی انوارات را اووری اللہ دی پی در رحم باران جاری اساتی من یوم نو او خدیجی با د پیغمبر علیہ السلام خدمت د ډیر تکلیف سره کولو ځکه د بی خدیجی عمر په یو حالو د سردار کونین عمر په بل حالو بیا نبوت ملو شو د سختی دروازې کولو شوی هغه چا چې صادق ویلو به صادق ضد کلمات ویل او چې چا ورته امین ویلو به د امین ضد کلمات ویل دیو جن جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه قول شاه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه مبارک نقل کړي وی بعض خبرو کې ډېر احتیاط کوي مدینه طیبه ته د جاهلیت نوم ماخلی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لدوی د صادق ضد ویلو تاسو اسم دا الفاظ داغه موي ولی شان د سردار کونین الحمدلله ډېر بلند ډېر اعلی دی او تاسو پښتانه وای سمندر د یو چا په جوټه باندې پلیتیږي نا دیو جنا سردار کونین صلی الله علیه وسلم ته صادق ویلو خو چې کله نبوت راغی قرآن شریف راغی سردار کونین ته د الله رب العالمین د خوانه پیغام راغی به د صادق په ځای د مخالف کلمات ورته استعمالول عزیزانو سردار کونین صلی الله علیه وسلم دا دین مونږ ته د قرآن شریف هغه الفاظ چې ما تلاوت کړل دا د پیغمبر خدا علیه السلام لومبي الفاظ چې الله د اسمان نه راولېږل خدای پاک جل جلاله د نبوت دروازه په سره کوله وکړه په لوستو سره پس سره لوستلو سره عزیزانو قرآن شریف تلاوت په ټولو عباداتو کې په خپل زبان ار عبادت لیکن د قرآن شریف تلاوت دا د ټولو نه افضل او بهتر عبادت دی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایلی دی چې کوم سینه د قرآن شریف په علم باندې خسته شو ګوري د قرآن شریف علم دا قاعده سپاروم دا او دا صرف بوهایوم دا صرف بوهایی سره موږ د قرآن شریف د پاره موږ د احادیثو د پاره د دې په ذریعہ باندې ځان ته علم حاصلو اسانه وي نو زمونږ په دین کې که ادنا عالم دی د لوی مرتبه خاوند دی دا که ادنا مدرس دی دا د لوی مرتبه خاوند دی دا که شیخ الحدیث دی د لوی مرتبه خاوند دی زمونږ علما الحمدلله دا ټول د رب العالمین د خوانه موږ ته رحمت الله جوړ کړي او په دې رحمت باندې د الله شکر ادا کول پکار دی علما او ته نظر کول پکار علما دا 18 جنکی زمونږه دا به د چا لور وي د چا به خور وي د چا به ترور وي د چا به خورزه وي د چا به وريره وي خامخا د معاشره کې هم داسې ده یو حافظ قرآن هغه 10 کسان جنت ته بوزي او یو شهید هغه 70 کسان بوزي او یو اجي صاحب 400 کسان جنت ته بوزي دا عالمان بس کوي یو راګه صرف داسې خیال دا دی چې مولانم دا روټي خوري او خوراک کوي بل څه نشته خدای شان د موږ عوام ډیر روټي خوري خو زمونږ نوم د بدو تل لري خدای چا نوم د بدو نه بوزي ما پرون تقریبا ټول ورسته را کړي سار مې دومره چاو د شوګر بیمار ور ډیر سخت دونه روټي مې خوړلې و پکچو سره او بیګا د شپې 8 بجې ما روټي خوړلې 3 جلسې په الحمدلله خدای برابر کړل موږ خاص نه روټي نه خورو دا اوسم دې مرګرو ما باندې چلو کوی دا پروګرام نه اخو ازید نه پهله چې مې اوس کله یو پتون در چرګ مې خور الله دې ماته شفا وکړي ما دې خپه نشي روټي درنه موږ نه غواړو پیسې درنه نه غواړو موږ دلته راغلي والله رب العالمین الحمدلله دا به خدای راکړي پکې راغلو دا خو د خدای فضل دی دا که د شاه اسماعیل شهید په شان دی پیدا مزلې وي به عبدالمتین کړي وي توره به کړي زمونږ د دیوبند اکابرو قسم دې دا غوي تاریخ وګورئ مسلې پسې د امام بخاری رحمت الله علیه تاریخ دیوبندی علما را ژوند کړي الحمدلله تاسو تاریخ وګورئ بیا زمون خو تاسو نه پیسو تمه نه کو د خوراک تمه درنه نه کو نو تاسو نه موږ یو سودا کو تاسو به چې مولوی سي پیسې هم نه غواړي روټي هم نه غواړي څه سودا رانه کې ورنو تاسو نه موږ زړه نه غواړو
دا زړونه د الله دین ته ورکوي. بس دا زړونه الله ته ورکوي. الله تاسې له درکړي، واپس خدای سره سودا وکړي. ربه زما زړه ستا دی، زه به زړه کې خپل خواهشاتو ته ځای نه ورکوم، زه به زه ستا امر او اتباع د جناب رسول الله ته ورکوم. انشاءالله بیا به کمال ته رسیږو، انشاءالله بیا به مونږ غلامان نه جوړیږو. نو دا علما تاسې ته لګي. دا مولوي صاحب ما نه چې ټیم راغوستلو بلا خوارۍ نه یې کړی. ټیک دا مولوي صاحب، زه د چا د خپو ګر ته هم نه رسېږم. ما نه د 7 مارچه پورې ټیمونه اخیستلی شوي. 3 ځلې مونږ هلته اعلانات ولګول چې رونو ما مه مجبوروئ، ما ته ټیم ما نه اخیستلی شوي ټیمونه 2-3 جلسې. نو خبره مې دا ده رونو چې علما اوزګار هم نه دي، خو چې بیا هم داسې مجالسو ته راځي رونو، په واده باندې خوشحالي دومره خوند نه کوي. ځکه د واده خوشحالي خو دا وي، د ګلبدین خان واده دی، مورم ګډېږي پلارم ګډېږي. دا واده کې دا زلمي هلکان نه دي، ماما چې راشي مړی 2 لاسه خو پکې ته مور واچوه، بیا به دې زار مانې لکه ما خورۍ واده دی نه دی، ماما هم پکې وګډېږي. 2 میاشتې بعد پیر صاحب ته صاحبه مور مې بابا ته وی لاړ شه پیر صاحب ته. څه چل دی پیر صاحبه؟ د انګور دومره ژبه ده او هغه کنټرولېږي نه. پیر صاحب ورته وایي ښه څومره ژبه ده؟ وایي دومره. وایي چې دومره هم شي زما ور باندې سر. هغه ورځ تا نه هېره ده چې تا سر تور سر ګډل، هغه ورځ در نه هېره وه. یاد ساتئ معاشره مونږ د انګور فطرت مونږ خراب کړی. مین وجه دا ده چې دین نشته. بیبي خدیجه فرمایي رضی الله تعالی عنها، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته ناسته وه، یوه ښځه داسې تېره شوه. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته ویلې خدیجې دا پیژنې؟ و یا رسول الله دومره پیژنم چې دا په عربو کې هغه زنانه ده چې مړو کې مړي ګرموي. بعضې ښځې دي مړو ته چې راشي وایي په موټرسایکل به چې روان وي او کوږ به غورځېدلې او داسې به وي او داسې به وي. ان لاندې ښځې په جړا کې ځان سره، او چې کله به په لار روان وي نو داسې به وي چې ته بلکل چینار ونه به وي. نو دا ښځې دا نورې عمر ته په جړا شي. نو وایي دا ښځه هغه ښځه ده چې مړي کې خلک جړی. سرداری کونین ویل ای خدیجه ورا آغا زنانا چې د هغه جبا د شریعت خلاف استعمال شي. مانا دادا چې مړی کی خلق جړی ودونو کی گانے بجانے وی. اے خدیجه دغه زنانه به قیمت کی د جبې نه ویزان دی. بیا ورته اے خدیجه تک دنیا کی جهنمی خزلی دل غواړې، هغې کې به دا صفات وي، ګانې به وي بجانې به وي، ګانې به وي او دارنګ سرودونه به وي. دا ښځې به جهنم کې پرتي. نو د دې ښځو فطرت به څوک جوړی؟ دا دغسې طالبات به جوړی. دا طالبات څوک جوړی؟ دا دغه عالمان جوړی. دا عالمان به دوی څنګه جوړی چې د دې عالمانو موږ تعاون وکړو، دوی سره ودرېږو. هر طریقې سره د عالم تعاون پکار دی. دا عالم چې تش په خپله خوښه باندې هسې په یو لار رواني، ستا قبرستان نه الله 40 ورځې عذاب لرې کوي. نو د دې علماو څه پکار دی؟ څه پکار دی؟ تعاون یې پکار دی. علماو پسې خبرې مه کوئ. دویمه خبره دا درته کوم، کم طالبات چې سبقونو ته راځي دلته ترجمې ختم وکړو، هغوی ته موږ فورا دا نه وي چې ترجمه شروع کړي. دا علما ناستې د قرآن شریف ترجمه دا فورا شروع کول نه پکار، ځکه چې ترجمه دا ډېر اهم، دا د رب العالمین کلام دی. زه یو ځای له تلم، یو زنانه تفسیر ختم و، نو بیا م هغوی ته وویل چې تاسې کوم تفسیر ګورئ؟ نو هغه خور راته جواب راولېږلو، خط باندې لیکلي و چې یاره مونږ خو یو تفسیر وښودی هغه څه ګورم ورته. نو ما ورته ویل مال دا شل دی چې مونږ په چا رد نه کوو، نوم دغه تفسیر کس نالمه، مال دا مه ګوره بچی. خط کې مو دوباره ورته ولیکل، مال ده ته ووایه چې تفسیر معارف القرآن پیدا کړه، ورسره جواهر القرآن پیدا کا. اسانم دی، اردو کم دی، پښتو کم دی. معارف القرآن اردو کم دی، پښتو کم دی، پارسی کم دی. دانا عزیزانو تا به ښځې له کتاب هر کتاب به نه راوړې. زما شیخ به فرمایل، شیخ العرب والعجم مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه مبارک به فرمایل د هر چا کتاب مه ګورئ. نو عوامو تاسې ته هم د هر چا کتابونه به نه ګورئ، د هر چا تفسیر به نه ګورئ. ما د یو چا تفسیر کتلو، نو هغې کې لیکلي و چې عمر رضی الله عنه ډېر غلطې فیصلې کړې دي.
عمر رضی الله عنه دا یاد ساتي څوک ګوره یو شکل کې زهر راکوي مونږ ته څوک بل شکل کې مونږ په چا رد نه کوو مونږ خپل علما الحمدلله بیان القرآن د تانوي بابا رحمت الله علیه مبارک وګورئ زمونږ جواهر القرآن د شیخ غلام الله خان رحمه الله د پنډۍ شیخ رحمه الله هغه وګورئ زمونږ معارف القرآن د مفتی محمد شفیع صاحب رحمت الله علیه وګورئ ان شاء الله څوک به پکې داسې سیس پیدا نه کی هغوی الحمدلله چې د چا قلم په ادب خوځېدلی هغې خلقو نه خدای کارم ډېر لوی اغستی دیو جنا زمونږ مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه خبره ما پرون هم کړې وه د هغه کتاب ولې الله محبوب مقبول ګرځولی مین وجه دا وه مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه به روزانه 1,10,000 کرتی درود شریف لوستلو زمونږ د دیوبند تاریخ دا مولانا فیض الحسن دیوبندی رحمت الله علیه چې وفات شو د کوټې نه یو میاشت خوشبویي روانه وه د کوټې نه چا تپوسو کو خادم خاص نه د بس کول هغه ول د جمعې شپه به ټول فیض الحسن دیوبندی رحمت الله علیه څه تېرول په درود شریف به تېروله نو عزیزانو درود شریف دا به یو بچو باندې حلقې جوړې کوي کورونو کې داسې حلقې ولګوئ زه خو الحمدلله که د شپې هر ټیم لاړ شم خو زما بچي به هغې پورې ناست دي چې د درود شریف مکمل هغه ګیټ کې 2-3 ځلې اړولي نه دا مې پې لازم کړې ده بله زما لور ده خوب مې کتلو وایي دادا خوب مې کتلو وایي زمونږ د کور کې حرم شریف جوړي ما ویل بچی دا خبره دا ستاسې او یا زما نه ده دا برکت د درود شریف د جناب رسول الله مبارک دی علماو ته م ویم چې علماو تاسې خپلو کورونو کې حلقې جوړې کړئ انشاءالله جوړې به علما ټولې حلقې جوړئ مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه به د لورګانو نه تپوس کولو بچو نه به تپوس کولو ټبر نه به تپوس کولو تا څومره درود شریف ویلې تا څومره تلاوت کړی زه دې طالباتو ته وایم ای طالباتو دا ریا نه راځي تاسې خپله پرچه لیکئ او خپل استاذ ته یې رالېږئ حضرت استاذ محترم ما په دې هفته کې 1,00,000 کرتی درود شریف ویلې سره د درسه داسې مقابلې شروع کړئ موبایلونه مه ګورئ ځوانانو درود شریف وایي ای ځوانانو وخت درنه روان دی او نن خو دغه حال دی نن دا پیر ورځ ده پرون بله ورځ جمعه وه خبر به نه وي سبا زیارت راغی هفته مو ورځې ته شوه میاشت مو هفتې ته شوه کال مو میاشت ته شو ژوند نه برکت روان دی او که په خپل عمر کې ژوند کې مال اولاد کې برکت اچول غواړئ نو څه به کوو موږ او تاسې 2 شیان د قرآن شریف تلاوت او ورد درود شریف او په دې به د الله نه هر څه غواړو څه به غواړو د الله نه به په دې غواړو ګورئ ښه صحابهو ته تکلیف راغلی خو ګورئ تلې سترګې نظر یې د چا نه غوښتې په مانځه غوښتې نن مانځه کې هلکان ګډېږي نن زما زلمی نسل دی موبایل ته ګوري زما زلمی بچیان ګډېږي بل ور باندې پیسې داسې غورځوي الله اکبر موږ مطالبه وکړو چې مدرسې سره تعاون وکړئ چانده وکړئ مدرسه جوړه کړئ دا عوام وای او دا پیسې به دوی د مدرسې نه پوره کېږي و زما زلمیه تا په ډمانو چې شیندې بیا دې کم حال وي کم سوچ دی وي او چې نن درنه دین ته غواړم دغه دې حال دی چې نن زما مانځه پورې خاندي حضرت دوریره رضی الله تعالی عنها دا خبره ما د جمعې په ورځ هملته کړې وه دوریره د ابي جهل وینځه وه او د ډېر غټ عمر خاونده وه ډېر لوی عمر خو بوډۍ وه وینځه وه دوریرې ایمان راوړو څه یې راوړه جواب راکړئ څه یې راوړه جواب راکړئ څه یې راوړه ایمان ایمان یې راوړو ابي جهل ته پته ولګېده دوریره رضی الله تعالی عنها شپه ولاړه ده اے طالباتو تاسې ته ویما رور دی ایس نشه باندې راغې رور دی په چرسو باندې راغې اے د دوریری په قدم باندې قدم کیدا رب تشپه کې وجاړه والله خدای پاک به د رور د نشونا دینداری طرف تراولی دوریرا رضی الله تعالی عنہ ابی جہل پر آگے نیمش پدا اللہ تولاڑا دا ربی کائنات تولاڑا دا ابی جہل پی دورزن پویشویو ظالم د شانا گزار ورکو پڑمخ پریوتا
عزیزانو د 65-60 سال والا بیبی بوډۍ زنانا مور تخپل وګورې شپېته کاله عمر دی وخت کې دا د گزار قابل نوي دی وخت کې دا بوډۍ د دې لاس نیول پکار دی دی وخت کې دی بوډۍ تم لا تلاس کې خودل پکار دی دی وخت کې دی بوډۍ تا مینور کول پکار دی عزیزانو دوریرا رضی اللہ تعالی عنہ چو پزمک پریوتا ویني د خلین لار لعین ورتشات نوی اے دوریرا بید پارا پدی خل د محمد د خدای نام اخلی کنا دوریرا رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورتا سترگی را وانولی ورتوی اے ابا الحکمان اے ظالما واللہ که زما بدن دمرا دمرشی زببیم د محمد رسول اللہ د محبت نار لگوما زک دمرا دمرا شما ذہن دا خبر اباسا دا خومی پوینو باندے دو گزز مکرنگ شلا خو کدمکیٹو لزمکم پوینو رنگ کی گی رنگ دیشی بدن قربانی دو تیار ایما خود جناب رسول اللہ منی پر خودو تیار نیما یاد ساتا لعین سار پیسل کی آغا دوریرا رضی اللہ تعالی عنہ دمکی خار ترا اباسی دا دوریری رضی اللہ تعالی عنہ بدننا دے ظالم کمیس اشلولو سادر د سر نلان دی پروت ہے دمکی خلق توی اے خلقا دا زنانا پکانو لے سزاور تور کوما زگا دخپل دین پر خود لے دے اغی پا اغا دردنو کی دیو خود نار لگولا لعین ور پس راغی ابی جہل ظالم تی نسترگی بہر اویستلے او آغا دشپیتو کالو زنانتے دسترگو گاٹھی ور اغرزول ورتوی اے دوریرا ما خودر نسترگی بار اویستلے او د محمد خودیتو آیا چه اس در تسترگی دوبارہ جوڑی کی دوریرا رضی اللہ تعالی عنہ کلچے اوزیتا ارسیدلا او پڑیر تکلیف سرا کلا پخپو غرزے گا کلا پلا سنو غرزے گا کلا پزمکر غڑا یوزے کی ناس یا الہ العالمین نارتی رشوا اس میں پی پروانشتا تکلیف راگ اس پروامی نشتا وال رال اس پروامی نشتا سترگی لاڑی اس پروامی نشتا ہو اے کریم ربا یا اللہ اے کریم ربا اے کریم ربا ماتے پہ غورا کڑے دے اللہ اکبر درکات منسکی اللہ توی یا الہ العالمین یا اللہ سرگیران اویستلی پروامی نشتا خو ماتے دخل قوڑان دیویل مادر نسترگی اویستلے او دا محمد خدای دی سترگی درکی یا الہ العالمین دا جناب محمد الرسول اللہ نمیرات اغسطے یا اللہ سترگی را تراکا چی اوزل ور باندی جنابی محمد الرسول اللہ اگورما ما سترگی ندی پکار خورا بچی یوزل پی محبوب اگورم او دل پتا اولگی چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیکہ تاسی دیر کمزور ہے اس خبرم پیر صاحب غندہ کی علماء دلتا موجود دے و تاسی درود شریف نوے ورانم دور سر طولو ہے صلی اللہ جواب رانا کہ بے ہوئی دا جلسی روح پسرا جندے کی حارون الرشیدہ سڑے چلان دے چاہتا خلق آواز سوراگندہ زمان دا اسم بے دبی دی ماں پہ لگا قبرون دا چلے گی ماتا الحمدللہ جمعی منزل 4,500 پوری کسان رازی اٹھول دا سیوی خدای میں دے قسمش پروائم نہیں خود تازی دازی ہے چا اللہ دے رحمو کی دون استڑی یا خود نور خراب کڑی
او یاد یخنۍ خراب کړي ټول وای صلی الله علیه و آله وسلم ضریره وای یا رب سترګې مې ندی پکار ربا دې د پاره چې د محبوب نوم اغسته او تعالی خو محبوب ګران دی ته نوې ولا سوف يعطيك ربك فترضى دا په قیامت کې محبوب ته رب العالمین یو بل د عزت تاج ورکي ای زما حبیبا تر سوچ ته نه رضا زبا هغه پورې د جنت دروازې نه بندوم دا به کولاوي وي چې ستا یو ګناهګار امتی هغه جهنم کې هغه بم درته بخما نو عزیزانو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مینه د ضریری په شان د خزو نه مطالبه کوم ای زنانو سترګې الله درکړي موبایل فلمونه به نه ګورئ غوږونه الله درکړي پردو سړو سره به خبرې نه کوئ ای خویندو دا ژبه به د الله په تلاوت او د محبوب په درود باندې جاری او ساری ساتي رب العالمین دې دا مدرسه زمونږ د دیرونو آباد اوساتي رب العالمین دې د غیبونه امداد فرمای څومره دینی مدارس چې دی الله د ټولو حفاظت فرمای مدارس سره به تعاون کو ان شاء الله کو کنه بکو ان شاء الله کو بخا مدرسې بچاته نه پریدو اغیار لګې دی مدرسې ورانه تاسو الحمدلله مدرسې آباد کړي دا اتلس جنکې او ته درخواست داده چې تاسو به بیا ترجمه کوي او چې کوم تعلیم والا دي نو غویله به مولوی صاحب ته وایم چې دوی له د معارف القرآن ترتیب برابر کوي او ورسره کټیم چا سره نه نو مختصر بیان القرآن دی دا واخلئ کدام در سره جواهر القرآن شریف دا زمونږ د تفاسیرو نور تفاسیر زمونږ شته خو دا د دې طالباتو دپاره لږ اسانه دي ورنه زمونږ علما الحمدلله که مفتی شفیع صاحب دی ټول اخذ د قرطبی نه د روح المعانی نه د مظهری نه الحمدلله دیوبندی بچی د ځان نه تفسیر نه کوي چې زوق اوسه که پلان کیا منګ داسې نه یو چې زوق اوسه که پلان کیا منګ یو زوق اوسه که ای د جهنم اوسیدونکو خلقو بعضی خلق ترجمو ته چې کینی په یو پیر صاحب باندې آیات لګوا په بل عالم آیات لګوا نه د خدای قرآن چې په کم ځای لګېدلې هلته به ان شاء الله منګه لګو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین اللهم صل وسلم